وګورئ چې ما د دې کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ څنګه راکړ په هغه صورت کې چې ما کله 1000 فالوورز څنګه ما کرایټیریا پوره کړه ما ته کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ راکړ. نو نن زما لپاره ډېر د خوښۍ ورځ ده ځکه فیسبوک باندې مې د کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ ترلاسه کړ. خواري به کوم نور ملګرو سره به هم تر هغه ځایه پورې خواري کوم تر کومه ځایه پورې چې زما وس و تر څو ټول د فیسبوک نه کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړي ځکه که دوی یې ترلاسه کړي د دوی ګټه زما ګټه ده د هر افغان ورور ګټه زما ګټه ده. نو که هر افغان $15 $10 $100 $100 $10 هر څو ډالر چې ته وګټل هغه ګټه زما ګټه ده. نو خبره دا ده چې یوازې موږ د فیسبوک څخه پیسې وګټو نه دا چې یو بل بسې کسب وکړو یا چاته طریقې نه ښیو یا چاته لارې نه ښیو. هغه څه چې ما په خپل پیج باندې عملي کړي دي ما په خپله کړي دي ما ته نن کنټینټ مونټایزیشن الحمدلله پیدا شو ملاو شو. نو همغه طریقې به انشاءالله تاسو ته هم ټولې وړاندې کوم. نو دغه دی ما ته کنټینټ مونټایزیشن راکړ په بسم الله سیټ اپ باندې پیل کوو. نو راځم په سیټ اپ باندې دلته کلیک کوم تاسو وګورئ همدغه صفحه مې بیرته ریفریش کړه دلته اوس سیټ اپ باندې کلیک کوم ساین اپ باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ کنټینټ مونټایزیشن سیټینګ اپ کنټینټ مونټایزیشن نو څنګه کېږي د کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ تر سره شو ما ته یې چک راکړ چې یعنې ستاسو کنټینټ مونټایزیشن څنګه شو فعال شو. نو په دې طریقې سره به تاسو خپل کنټینټ مونټایزیشن فعال کړئ. دا خو دی یوه له هغې وروسته سبسکریپشن سټار هغه مخکې ما ته فعال شوي دي. هغه ملګري چې ما ته ګفټینګ کړی دی دلته سټار یو نوي سټار یې ویشتی دي احمدالله الهام په نوم دی له ده زښته زیاته مننه قربان رب دې ښاد لري. همدغه د دوی سپورټ او همدغه ستاسو سپورټ دی چې زه نن تر دغه ځای پورې راورسولم او همدا دی چې نن ما کنټینټ مونټایزیشن ته په داخل د افغانستان کې اپلای وکړ. تاسو ولیده او څنګه شو اکسپټ شو. داخل د افغانستان کې ما څنګه وکړم ما تاسو ته په دوهمه برخه کې د مونټایزیشن د کلاس ښودلی وه چې تاسو باید کوم وی پی ان واخلئ. ما همغه وی پی ان واخیست. راځئ تاسو ته یو ځل دلته ښایم هم زه دلته راځم سرف شارک وی پی ان تاسو ته مې ښودلی و که نه وی پی ان آی پی اډرس کوم اډرس چې راکړی دی نو هغه څنګه دی دلته تاسو وګورئ 92.119.128.0 نو دغه څنګه دی دلته دا زما د آی پی اډرس دی دا چینج شوی دی یونایټډ سټیټس ته. نو دلته ما دغه اپلای وکړ وروسته د هغې نه چې کله زه دلته کلیک وکړم تاسو وګورئ دلته وګورئ ما ته ارنینګ څنګه شو وګورئ فوټوز یعنی په تصویرونو باندې زما پیسې شروع شوې ټیکسټ یعنی په لیکنه باندې زما پیسې شروع شوې سټوریز یعنی په سټوري هغه سټوري چې زه اپلوډوم څوک یې ګوري ما ته په هغې باندې پیسې راکوي ریلز چې زه اپلوډوم څوک یې ګوري هغې باندې ما ته پیسې راکوي لایک باندې پیسې کمنټ باندې هر هغه څه چې زه په فیسبوک باندې نشروم نو څنګه کېږي ما ته د هغه پیسې ما ته جمع کیږي. هغه به زما پیپال اکاونټ ته ځي ما پی اوټ اکاونټ ورته جوړ دی نو هغه هلته زه بیا کولی شم چې د پیپال اکاونټ څخه د داخل افغانستان کې هم یې سیلوټ کړم او هم یې خرڅ کړم په بل چا باندې او داسې هم کولی شم چې زه یې په خارج کړې همغه هیواد کې کوم هیواد کې چې ما د بینک اکاونټ جوړ کړی دی یا پیپال اکاونټ البته لومړی پیپال اکاونټ بیا مې د بینک اکاونټ جوړ دی نو په همغه هیواد کې زه دغه پیسې نغدولی هم شم هملته یې اخیستلی شم. نو ملګرو دغه وه د کنټینټ مونټایزیشن ویډیو چې نن ما ترلاسه کړ سیټ اپ مې درته وکړ. پی اوټ اکاونټ کې به بیا انشاءالله ځان ته پی اوټ اکاونټ جوړوو هغه طریقه به هم تاسو ته ښایم. نو نننۍ ویډیو پر همدغه ځای پای ته رسوم بیا به وروسته په بله ویډیو کې د پی اوټ اکاونټ د جوړولو په مورد در سره خبرې کوم. دا ویډیو مې یوازې ستاسو د تشویق لپاره جوړه کړه. مثلا که ستاسو فکر وي ما پر همدغه پیج باندې همدغه میاشت کې یو څه پوسټونه بار بار وکړل د دې شرایطو په اړه نو هغه شرایط چې کله ما پوره کړل که چاته هم هغه شرایط فیسبوک ورکړي وي نو 100% تاسو ته د کنټینټ مونټایزیشن درکوي په شرط د دې چې ستاسو خپل ویډیوګانې خپل نشرات وي ځکه زما ویډیوګانې خپله وي نشرات مې خپله وو په دغه اخر وخت کې له ملګرو ډېره زښته زیاته مننه دوی خواري راسره وکړه زما پیج یې لا فعال کړ خاصتا بیا احمدالله الهام په نوم یو ورورک دی چې هغې ما سره ډېره همکاري کړې ده. هغه زما د غوښتنې پرته د زما پوسټونو ته سټار وویشتل هغه زما پوسټونه یې سپورټ کړل زه مخ پر وړاندې لاړم نو فیسبوک ته دا معلومات وشول چې دغه کس څنګه دی دا په صحیح ډول لګیا دی زموږ لپاره نو موږ باید دته کنټینټ مونټایزیشن ورکړو او زما لوکیشن یو جرمني کې مې چینج کړی دی یو همدغه وی پی ان په واسطه یونایټډ سټیټ کې دی او دوه په متحده عربي اماراتو کې دي نو په دې سره زه وتوانېدم چې کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړم. نو خدای وکړه ملګرو د ویډیو څخه استفون شوي نه وای نو هیله مې همدغه ده چې تاسو ورباندې کار وکړئ
همدغه شرطونه یې که چاته ورکړي وو دا شرایط نو لازما دوی ته کنټینټ مونټایزیشن هم ورکوي که چېرته یې پوسټرونه خپل وو. او ورسره په څنګ کې هغه ملګري کوم چې وایي چې موږ ته دغه شرطونه نه دي راکړي نو هغوی باید کار ورباندې وکړي، هغوی باید خپل کنټینټ خپور کړي، هغوی باید خپلې لیکنې، خپل تصویرونه، هر څه باید خپل خپور کړي. امکان دی دا ولري چې یا کرایټیریا ورکړي او که کرایټیریا یې ور نه کړه نو بیا امکان دا لري چې دوی ته هغه ورکړي. البته همدغه په اتومات ډول انوایټ پروګرام ورته ولېږي، یعنې د انوایټ کوم پروګرام چې دی د کنټینټ مونټایزیشن نو همدغه دوی بیا انوایټ کوي. کله چې دوی خپل ویډیوګانې اپلوډوي، فعالیت زیات کړي، انګیجمنټس یې زیات شي نو فیسبوک دوی ته همدغه د کنټینټ مونټایزیشن انوایټ ورکوي او دوی دعوت کوي تر څو د فیسبوک څخه پیسې وګټي. نو ملګرو خدای وکړه څخه خصوصون شوي نوی ویډیو مو تر پایه راسره کتلې وي، انشاءالله بیا هم در سره همکار یم. زموږ همدغه د مونټایزیشن کوم کورس چې پر یوټیوب او پر فیسبوک باندې روان دی دا به تر پایه پورې در سره رسوم. انشاءالله تاسو به همغه ځای ته رسوم د کوم ځای څخه چې تاسو پیسې واخلئ. نو هیله لرم را سره پاتې شئ، تر پایه را سره تعقیب کړئ. کوم ځای کې کوم ستونزې، غوښتنې، مشکلات وو تاسو کولی شئ ما سره یې په کمنټ کې شریک کړئ. او همداشان که چېرته خدای نخواسته کمنټونه زیات و دلته کله کله انسان ورته متوجه نشي نو زما پیج ته چې څنګه ننوځئ پاس تاسو ته په دغه کې مې یو هغه درکړی دی، دلته زه راځم تاسو وګورئ. دلته یوه برخه مې درکړې ده، هلته دلته راشم د پاس وګورئ بیو کې د موبایل زده کړې لپاره زموږ پیج وڅارئ. هغې وروسته مې لاندې د وټساپ شمېره درکړې ده او د وټساپ لاندې مې د ټلګرام چینل درکړی دی. نو زیاتره وخت داسې وي چې په وټساپ په فیسبوک باندې میسیجونه یو شی بل شی زیات وي نو زه نه توانېږم چې چاته ځواب ورکړم. نو ټلګرام چینل کې تاسو هملته ماته کمنټ پرېږدئ، زه د ټلګرام چینل ګورم، هملته ستاسو مشکلات ځوابوم. نو خدای وکړه خسته ګون شوي نه وای. ډېره مننه ملګرو چې راسره پاتې شوئ. انشاءالله هغه ملګري چې غواړي چې کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړي نو زه په پوره معنا د هغوی سره همکار یم، د هغوی سره همکاري کوم لکه څنګه مې چې د نورو ملګرو سره کړې ده. زیاتره ملګري داسې دي چې زه یې په پیجونو کې اډمین کړی یم نو زه د دوی لپاره په پیجونو کې کار کوم. هغه ملګري چې زه اډمین کړی یم کولی شي ماته په وټساپ باندې خپل نشرات لیږي چې زه د دوی د پیجونو څخه خپروم. نو ډېره مننه، پوره مو سپارم. الله په امان ښې شپې، ښه وختونه.